بانو د صفوفو د تصفیې د کمیسیون مشر لطیف الله حکیمي سره دا مسله څېړم. مفتي صاحب، لومړی به په جنیوا کې د بشري حقونو د شورا د مرستیال ندا ناشف څرګندونې در سره شریکې کړم. د ناشف په باور په وژل شویو 100 کسانو کې 2 هغه کسان دي چې د طالبانو له لوري وژل شوي او نورې تحقیقاتو ته اړتیا لري چې تر څو سپینې شي چې دا کسان چا وژلي. تاسو کېدای شي چې په دې برخه کې وضاحت ورکړئ لطفا. کوم راپور چې د باني حقوق بشر لخوا هیومن رایټس واچ لخوا څه وخت مخکې خپور شوی و، دغه اوس چې تاسې کوم مېرمن ناشف خبره وکړه دا هم د هغه کاپي ده. موږ په هغه وخت کې هم په جواب کې وویل مطبوعات اساس شواهد لري چې پخواني خلک د پخواني د ادارې د اردو اړوند خلک ځورول شوي دي، کړول شوي دي او همداراز وژل شوي دي. موږ سره دې خبره شریکه کړي، موږ هغه ته عملاً رسېدګي کوو، موضوع څېړو او محاکمې ته به چې هغه عاملان وي، ځکه چې دا تخطي ده، لویه تخطي. تاسو د شخصي دښمنیو خبره وکړه. تاسو کره معلومات لري چې شخصي دښمنیو له لارې خلک وژل شوي، څومره کسان وژل شوي دي لاګه سره؟ داسې تعداد نشته، نه خیر، د وژلو دقیق تعداد نشته. فقط موږ هم هغه څه د مجازي نړۍ څه دغه چې ویډیویي یا راپور یا لیکل شوي څه شیان چې هغه موږ هم ترلاسه کړي دي، خو موږ ته داسې دقیق معلومات نه دي شوي چې داسې کار دې شوی وي. داسې ما ته یې وویل چې د شخصي دښمنۍ دا معنا دا خبره زه راته ولې نه وخت لپاره به داسې کېږي نه. دلته تاسې پوهېږئ دا مخکې اداره چې ټول خلک موږ بد نه بولو، خو دلته خلکو ډېر بد اعمال هم کړي دي. خلک یې ځورولي دي، ویل چې کړي دي، خلک یې کورونه ایستلي دي، خو کورونه یې بمبارډمان کړي. تاسو پوهېږئ دلته عظیم جنګ وشو، په شل کاله دا خلک کړي دي. نو هغوی حتما چې هغه چې متظاهره شوي دي هغوی به د انتقام په لټه کې وي، خو موږ د هغو مخنیوي ته ژمن یو. د پخواني حکومت د یو شمېر کسانو د شکنجې ځینې ویډیوګانې خپرې شوي دي، تاسو هم اشاره ورته وکړه. طالبانو ویلي دي چې یو شمېر کسان یې له خپلو صفوفو ایستلي دي او تاسو د دې مشري کوئ د دې چارو. په دې کسانو کې داسې څوک وو، په دې ایستل شویو کسانو کې، چې په دې پیښو کې لاس لري؟ بلې د 2440 تنه تر نن ورځې پورې موږ د لومړۍ ورځ څخه چې د تصفیې کمیسیون نه ایجاد شوی ده په ټول هېواد کې، ټول ولایتو کې له صفوفو څخه اخراج کړي. دغه دا معنا ده چې خلک شته چې جرایم پیشه خلک شته موږ په صفونو کې، او تصفیې کمیسیون دغه دپاره چې د ګډوډیو او د بدیو د